بسم الله الرحمن الرحیم. د سلام په وړاندې کولو سره مو د میدان وردګو ملي راډیو څخه تر دې مهاله لاندې او مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي کابل کې د ریاض العلوم مدرسې د ښوونیز کال د پای مراسمو کې ویلي چې افغانان باید د ډلو له جوړولو ډډه وکړي او د اسلامي نظام تر سیوري لاندې ورورولي وپالي. کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو وزارت د پاکستاني پولیسو له لوري په بلوچستان کې د افغان کډوالو پر کورونو ترسره شوی یرغل غندلی دی. د دغه وزارت په اعلامیه کې ویل شوي چې تېره شپه ناوخته د بلوچستان ایالت په کویټه او کشلاک سیمه کې پاکستاني پولیسو د یو شمېر افغان کډوالو کورنۍ له خپلو مینو څخه په زور ایستلي او ناسم چلند یې ورسره کړی دی. کډوالو وزارت له نړیوالو بنسټونو غوښتي چې پاکستان کې له افغان کډوالو سره خپلې همکارۍ او مرستې ته دوام ورکړي. د اسلامي امارت ویان مولوي ذبیح الله مجاهد وایي چې کندهار کې د کندهار هرات اوسپنې پټلۍ د 939.5 کیلومتره پروژې د تفصیلي سروې او ډیزاین چارې پیل شوې. نوموړي پر خپله ایکس پاڼه لیکلي د دې زیربنایي پروژې په تکمیل سره به د افغانستان له لارې ترکمنستان او ایران له پاکستان سره د اوسپنې پټلۍ له لارې وصل شي. مولوي ذبیح الله مجاهد دغه پروژه د سوداګرۍ او ترانزیت لپاره مهم اقتصادي ګام بللی. د عدلیې وزارت وایي چې د زابل ولایت په شهر صفا ولسوالۍ کې 125,000 او 950 جریبه ځمکه اماراتي تثبیت شوه. د دې وزارت د معلوماتو له مخې د یادو ځمکو دوسیه د وروستۍ پریکړې لپاره د ځمکو غصب مخنیوي مرکز کمیسیون ته لیږل شوې ده. د اقتصاد وزارت مسلکي مرستیال ډاکټر عبداللطیف نظري د یوه پلاوي په ملتیا جاپان ته سفر کړی. نوموړي پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د یوه پیاوړي پرمختللي او آرام افغانستان لپاره له نړۍ سره د متقابل درناوي پر بنسټ د تعامل غوښتونکي یو. ښاغلي نظري د دې سفر په اړه نور جزئیات نه دي ورکړي.